بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. د تل په څېر نن ورځې درس مو هغه کوچنی مشترک دی او په دې باندې مو انشاءالله کار کوو. لومړی راځو کوچنی مشترک مضریب پېژنو چې دا څه ته وایي. کوچنی مشترک مضریب د دوه یا څو عددونو ترمنځ عبارت له هغه عدد څخه دی چې دغه لاسته راغلی عدد به په هغو عددونو باندې پوره تقسیمېږي. یعنې کوم عدد چې لاسته راوړو دغه عدد به هغه راکړل شوو عددونو باندې پوره تقسیمېږي او د په همدې اساس ورته کوچنی ځکه وایي چې تر دې به بل کوچنی عدد وجود نه لري چې په راکړل شوو عددونو باندې که هغه هر څه اوسي پرې پوره تقسیم شي. خو چې یوازینی پرې تقسیمېږي او تر ټولو کوچنی اوسي هغه کوم عدد چې په لاس راوړو صرف او صرف به همدغه عدد اوسي. مثال ته راځو پرې ښه پوهېږئ. مثال مونږ ته وایي چې تاسو د شپېته او پنځه څلوېښت عددونو ترمنځ LCM یا مشترک مضریب په لاس راوړئ. دې ته کوچني مشترک مضریب ته LCM هم وایي. دلته هم تل لپاره یاد ولرئ چې کله غواړو د دوو عددونو ترمنځ مشترک مضریب په لاس راوړو لومړی عددونه تجزیه کوو او بیا وروسته عملیه د مشترک قاسم خلاف اجرا کوو. څه معنا؟ په دې معنا چې هغه ته مو ویل مشترک کې قاعدې اخلو او په مشترکو کې هغه چې تر ټولو توان ټیټ اوسي. دلته مشترکو کې هغه چې توان یې جګ اوسي. او هلته مو ویل مشترک قاسم کې چې غیر مشترکې قاعدې نه لیکو او په مشترک مضریب کې غیر مشترکې قاعدې هم لیکو او بیا د دغه ټولو دغه حاصل عبارت دی د راکړل شوو عددونو ترمنځ له مشترک مضریب څخه. ها دلته هم لومړی عددونه تجزیه کوو. په دوه دېرش وړ دی که نه ځکه لومړی رقم یې صفر دی. له دوه لیکو درې دوه شپږ صفر. بیا هم په دوه دېرش وړ دی یو دوه دوه پنځه دوه لس. بیا هم په دریو دېرش وړ دی په دوه نه دی ځکه لومړی رقم یې صفر دی نه جوړ دی. پنځه درې پنځه لس. بیا اوس په څو دېرش وړ دی پنځه یو پنځه پنځه. لیکو چې شپېته مساوي کېږي دوه څو ځله دوه ځله دوه په توان دی دوه ضربې درې ضربې پنځه. او همدارنګه پنځه څلوېښت هم څه کوو تجزیه کوو. په دوه دېرش وړ نه دی په درېو دېرش وړ دی ځکه چې ارقام یې جمع کړو نه کېږي نه په درېو دېرش وړ دی. له درې لیکو یو درې درې یو پاتې شو یو چې درې لیکي لس پنځه درې پنځه په بخښنې سره پنځلس شو پنځه درې پنځلس. بیا هم په درېو دېرش وړ دی پنځه درې پنځلس. بیا هم په پنځه دېرش وړ دی او پنځه پنځه. لیکو چې پنځه څلوېښت مساوي کېږي درې څو ځله دوه ځله درې په توان دوه ضربې پنځه. اوس راځو د دې عددونو ترمنځ مشترک مضریب یا LCM چې کوو ټاکو. چې کله مو عددونه تجزیه کړه اوس مشترک مضریب چې ټاکو مشترک عددونه یا مشترکې قاعدې پکې لومړی راخلو او مشترکو قاعدونه هغه لیکو چې تر ټولو توان لوړ اوسي یا جګ اوسي. دلته هم دوه شپی عدد وخت نشته خو غیر مشترک هم لیکو. نو د دوه په توان دوه هم لیکو. ضربې درې دلته هم شته او هلته هم شته دواړه کې شته. نو د درېو نه کوم درې لیکو هغه درې لیکو چې توان یې لوړ وي. دا درې لیکو درې په توان دی دوه ضربې پنځه دلته هم شته او هلته هم هغه پنځه لیکو چې توان یې لوړ وي. چون دلته دواړه مساوي دي نو ضربې پنځه یو دانه درې هم لیکو. لیکو چې د دغه عددونو ترمنځ LCM دا به مساوي شي دوه په توان دوه. دا معنا چې دوه خپلناک د دوه ځله دوه ضربې دوه ضربې درې هم څو ځله ضربه دوه ځله ضربې پنځه. ولیکو چې د دې عددونو ترمنځ LCM دا به مساوي شي دوه په دوه کې څلور څلور په درې دولس دولس ولیکئ دولس درې دوه شپږ او یو درې درې شپږ دې ضربې پنځه خیر دلته ولیکئ شپږ دې ضربې پنځه. ولیکو د دغه عددونو ترمنځ LCM به مساوي شي پنځه شپږه درې صفر لیکو درې حاصل پنځه درې پنځلس او درې حاصل اتلس یو سلو اتیا. د دغه عددونو ترمنځ LCM یا کوچنی مشترک مضریب څونه شو یو سلو اتیا. یعنې کوچنی مشترک مضریب ورته په همدې اساس وایي چې د یو سلو اتیاو نه بل کوچنی داسې عدد وجود نه لري چې همزمان په شپېتو پنځه څلوېښتو پوره تقسیم شي.